بسم الله الرحمن الرحيم. په دې کومه میاشت کې چې اوس مونږ یو په اسلامي میاشتو کې دا د محرم میاشت ورته ویل کېږي، د دې میاشت په باره کې څلور خبرې در سره شریکول غواړم. اوله خبره دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای افضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم، د ټولو نه بهترینې روژې چې ډېر ثواب لري د رمضان نه وروسته هغه د دې میاشتې روژې دي. یعنی په دې محرم میاشت کې چې څوک روژې نیسي د رمضان نه وروسته دا روژې ډېر زیات ثواب لري. نو که د چا نیت دی د روژو د نیولو نو هغه دې په دې میاشت کې ونیسي، ځکه چې ډېر زیات ثواب لري. دویمه خبره دا ده چې په دې میاشت کې یوه روژه الله رب العالمین د مسلمانانو دپاره مشروع کړی ده چې هغه ته صیام عاشورا ویل کېږي. د محرم د میاشتې د لسمې ورځې روژه نیول چې تقریبا د روانې شنبې یا د خالي یا د هفتې ورځ راځي، د جمعې ورځ نهمه ده او د هفتې ورځ لسمه ده. د دې روژې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای احتسب علی الله ان یکفر السنه التي قبله، وای زه په دې نیت نیسم چې الله رب العالمین به هغه ګناهونه معاف کړي کوم چې په تیر کال کې شوي. ضرور به تاسو ته یو سوال په ذهن کې راځي، او هغه دا چې ته به وایه چې د عرفات روژه ما نیولې ده نو په هغه باندې د دوو کالو ګناهونه معاف کېږي، د روان کال او د دې کال. نو د عاشورا د روژې نیولو ته څه ضرورت دی؟ ځکه چې تیر ګناهونه خو هسې هم زما معاف شوي دي، نو فایده یې څه ده؟ محترمو، یو خو باید مسلمان په دې کې سوچ وکړي، او هغه دا چې ته څه خبرې چې د عرفات د ورځې روژه به ستا قبوله شوې او که به نه یې قبوله شوې، ته نه یې خبر. نو هر کله چې نه یې خبر، دا یو موقع ده او یو فرصت دی، دا د لاس نه مه ورکوه. دویمه خبره دا ده چې په دې حدیث کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د یو کال ګناهونه ورباندې معاف کېږي، دا د دې ثواب یو جز ذکر کوي، یوه حصه ده. په دې روژه نیولو کې نور هم ډېر زیات ثوابونه دي، خو یوه حصه یې او یو جز یې دا ده چې د یو کال د تیر کال ګناهونه ورباندې معاف کېږي. نو په دې نیت بیا څوک نه نیسي چې یوازې به زما د تیر کال ګناهونه معاف کړي او نور ثواب به ماته نه میلاویږي. نه، نور ثواب تاته ډېر زیات میلاویږي. د دې وجه نه ابن عباس رضی الله عنه فرمایي په یو صحیح حدیث کې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ما کان النبی صلی الله علیه وسلم یتحرى صیام یوم، هیڅ کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوې ورځې د روژې انتظار دومره نه کوو لکه څنګه چې بدر عاشورا د ورځې د روژې انتظار کوو. یعنی د عاشورا به څه وخت راځي چې زه دا روژه نیسمه. نو دا چې ده دا روژه نیول ډېر مهم دی. درېمه خبره دا ده، او دا ډېره مهمه ده، هغه دا چې دا د عاشورا کومه ورځ چې ده، د ډېرو خلکو په ذهن کې دا ده چې دا د حسین رضی الله عنه د شهادت سره یا د هغه د قتل سره تعلق لري. نه، حسین رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وساو، او هغه په دې ورځ باندې شهید کړی شوی دی، خو د هغه د شهادت سره دا ورځ هیڅ تعلق نه لري. یعنی د دې ورځې روژې نیول یا په دې ورځ باندې عبادت کول او یا نهمه او لسمه او لسمه ورسره روژه نیول، دا د حسین رضی الله عنه د شهادت سره کوم تعلق نه لري. او دا ځکه چې د دې ورځې روژه رسول الله صلی الله علیه وسلم نیولې ده، او حسین رضی الله عنه راله پیدا شوی نه و. او د دې ورځې روژه چې ده، دا قریشو هم نیول، قریشو هم نیول، او د دې ورځې روژه چې ده، دا یهودو هم نیول. نو يهود قريش دا خود حسين رضي الله عنه هیڅ تعلق نه و. نو چون کې چې هغه هم دا روژه نیولې ده، دا معنا د چې دا روژه نیول د پخوانو امتونو نه ثابت دي، او هغه هم نیول او الله رب العالمين دا هغه د پاره هم مشروع کړی و. نو د حسين رضي الله عنه د شهادت سره د دې ورځې جوړښت او دا ورځ ټچ کول دا غلط کار دی، بلکې دا د هغه خلکو کار دی، کم خلک چې الله رب العالمین هغوی ته په دې ورځ کې د دوی په خپلو لاسونو باندې عذاب ورکوي. لکه څنګه چې یهود د بني نظیر او یهود چې کوم وو، دا یو قبیله وه چې په مدینه کې اوسېدل، هغوی د یو صحابیه چې یو ښځه وه صحابه وه، د هغې بې عزتي یې وکړه. نو الله رب العالمین به هغوی ته سزا ورکړه، او په هغه سزا کې الله رب العالمین فرمایي په سورة الحشر کې په دویم نمبر آیات کې په 28مه سفاره کې په آیات کې فرمایي چې هو الذي اخرج الذين كفروا من ديارهم من اهل الكتاب من ديارهم لاول الحشر، بیا د دې آیات په منځ کې وایي وای يخربون بيوتهم بايديهم وايدي المؤمنين. سزا یې دا وه چې دوی را پاڅېدل
او خپل کورونه په خپل ورانول، خپل کورونه په خپل ورانول او په خپل خرابول، او د دې مدینې نه وتل دا یو غټه سزا وه. دغه ستا کم خلک چې صحابه او تکنزل کوي، صحابه او بدر دوای او ځانونه وهي، نو دې خلکو ته الله رب العالمین یو قسم ته سزا ورکوي په دې ورځ باندې، او هغوی ته په خپل لاسونو باندې سزا ورکوي. او دا ځکه چې د دې آیات په آخر کې، د دې سورة الحشر د آیات په آخر کې الله فرمایي: فاعتبروا یا اولی الابصار، تاسو عبرت واخلئ د دې نه، ای د سترګو یا د عقل خاوندانو. او علماء کرام د دې آیات معنا کوي چې ایقیسوا حالکم بحالهم، تاسو د خپل حال قیاس وکړئ د هغوی په حال باندې. یعنی که چېرته تاسو د صحابه و بیزیاتي وکړه، تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت وکړه، د الله رب العالمین مخالفت وکړه، نو ستاسو به هم دا حال وي. نو داسې دا کم خلک چې نن سبا ځانونه وهي د عاشورا په ورځ باندې، دوی د صحابه و بیزتي کوي، د عاشر زنه بیزتي کوي، د ابوبکر زنه بیزتي کوي، د عمر زنه بیزتي کوي. نو الله رب العالمین لکه یهودو ته چې سزا ورکړې وه، دغسې سزا دوی ته هم ورکوي، خو د دوی په خپلو لاسونو باندې ورکوي. نو مطلب د خبرو دا ده چې دا ورځ د حسین رضي الله عنه د شهادت سره ټچ کول یا د هغې سره یو ځای کول، دې کې هیڅ شرعي ثبوت نشته، او نه پکې شرعي دلیل شته. او عاشورا چې ده جدا ثواب لري، او جدا ورځ ده، او د حسین رضي الله عنه د شهادت سره هیڅ تعلق نشته. څلورمه خبره دا ده، او هغه اخري خبره ده، کچیر ته بالفرض والتقدير یو څوک دا روژه نیول غواړي، نو یوه ورځ به روژه نیسي او کبه دوه ورځې نیسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخري کال چې کله د وفات کېده، په هغه کال چې کله د عاشورا روژه ونیول، نو بیا یې وویل: ول کچیر ته زه پاتې شم را روان کال ته، نو زه به نهمه روژه هم ورسره ونیسم، د نهمې ورځې روژه به هم ورسره ونیسم. نو سنت طریقه دا ده چې انسان د نهمې ورځې روژه هم ونیسي، او د لسمې ورځې روژه هم ونیسي. کچیر ته یو سړی وای چې زه نه پوهیږم چې میاش به څه وخت لیدل شوي، څه وخت به نه، زموږ په ملکونو کې یو شان ده، بل ملکونو کې بل شان ده، زه څنګه کولی شم چې دا روژه راګیر کمه؟ نو د هغه دپاره علما کرام فرمایي، لکه علامه ابن القیم رحمه الله په زاد المعاد کې دا خبره کړې ده چې د روژې نیولو درې صورت دي. اول دا چې نهم لسم یولسم، دا درې سره ونیسي، او په دې کې یقیني ته د عاشورا د ورځې روژه خامخا راګیره، او د دې ثواب نه ځان برخمن کې. دویم دا چې نهم او لسم ونیسي، او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تمنا وه. او دریم دا چې یوازې عاشورا ونیسي، او دا هم جایز دی، لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دغه کال نه مخکې کړی و. خو اولا او افضل دا ده چې نهم او لسم ونیسي. که څوک وایي چې په میاشت کې، مطلب د رؤیت کې زما سره مشکل شته، نو هغه د نهم لسم یولسم ونیسي. انشاءالله چې د عاشورا د ورځې ثواب چې کوم دی، هغه به الله رب العالمین ورته ملاو کی، او الله رب العالمین دې زمنګ نه دا روژه قبول کی، والله دې اول توفیق راکی چې وینو سو بیا دې الله رب العالمین دا نه قبول کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.